دا وخت جی د سیلاب تباکاری او داغه نقصانات کومګ وګورو نو روډونه په منځ شیدل دي د سب ډیویژن په ریکارډ په علاقه کې د زمیداری سیکټر ته په اربا روپو نقصان رسیدل دي سره سره د بجلی لاین چې دی هغه هم مکمل تباه شوی دی. زما سره سابقه ډایریکټر جنرال محکمه زراعت چې دی محمد رحیم صاحب هغه موجود دی، داغه نه تپوس کو چې د زمیداری دا کم سیکټر تباه شوی دی. درته وایي چې دلته کې یو پولو ګړندی او دلته باغاتو چې په دې باغاتو کې تاسو هم حصہ اخیستې دی، خلکو له دا باغونه کامیاب کړو. اسې څومره لاګت دا چې کم کاڼي دي او دې چې کم بنیادی پولې د خلکو هغه حدودات هر څه کور کړل، نو څونه اندازه تاسو لګولی شئ چې دغه ټماټر شلتالان او نور چې کم فصلو هغه تباه شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سویل صاحب، دا نقصان چې کم شوی دا خو ډېر زیات دی، چې سروې وشو نو پته ولګېږي. خو زما په اندازه باندې دا د کروڑونو یا د ارب خبره ده، یا د دې نه زیاته ده، ځکه چې دا هغه پخوانی سیلاب چې راغلی و 2010 کې، نو دا ماته د هغې نه هم زیات ښکاري. هغه 190 او دا 231,000 ښه، نو دا مطلب دی چې د هغې نه زیات دی. نو زه په دې حیران یم چې دا خو د قدرت کار دی نه. په دې قوم باندې په 2018 کې څلور ډېر غټ مصیبتونه راغلل، چې 2005 زلزله وه، 2008 طالبان وو، 2010 سیلاب وو، 2022 سیلاب وو. بیا هم چې دی زمونږ زړونه د تعصب د تربګنو د پوره جاخونه ډک دي. اوس هم زمونږ د قوم ځوانان لګیا دي لرګي رانیسي په د تیز رفتارۍ په اوبو کې. نو به حیثیت قوم زمونږ کردار ته په کم نظر دی. زمونږ له خدا اوس په کار دي چې دا سانحه مونږ قومي وګڼو. جی، په دې کې د چا فصلونه تباه شوي، د چا پټي تباه شوي، او کله چا په کې څه نه دا فصل هم د دې نه هغو ته پیدا رسېد، ځکه دا فصل شوی نو هغو ته به په ارزان قیمت باندې دانې ملاو شوی. نو اوس خدا هر څه تباه شو، نو په دې کې پکار ده چې مونږ به حیثیت قوم دا نقصان چې کوم دی خپل ټول وګڼو. او اوس د دې دپاره داسې وکړو چې دا کم ځای کې کېدای شي چې د اوبو دا رخ واوړي، او دا باقي ځمکه چې کوم دي کې چې کوم کاڼي ماڼي دي دا ټول شي، او د راتلونکي د زمینداري لپاره قابل سیکټر واپس راشي. واپس راشي. ډایرکټر صاحب، دا ګوره چې دی الګ ډالر ګیره په مخه کړی، وړوکی ماشوم دی، دوه سره نور ماشومان دی، د سیند د منځ نه راوړو. نو به حیثیت د دې قوم چې دی تاسو سماجي شخصیت هم سماج په کارونو کې هم سهاله دی ته په کم نظر ګوره، دا ټیک کار کوي؟ زم چې دا خو دې ذاتی غونډې ما دغه سوچ کوي، او مطلب دی چې دا قومي سوچ اوس پکار دی. د دې د ریهبلیټیشن دپاره سوچ پکار دی چې مونږ څه وکړو چې دا ځمکې بیا هغه شان بحال کړو. حکومت تعاون په دې کې زیات پکار دی، خو د خلکو تعاون پکار دی چې دا چې کندې دا بحال شي، او د دې علاقې چې کندې دا پیداوار او دغه بیا په هغه حل شي. ولې چې د دې شولې شوې، د دې نور څه آمدن شو، غنم شو، جوار شو، نو دا د دې پیدا دې خلکو ته رسي، نو دا ټول خراب شو. خبر دا وکړئ چې کم دلته کې د سارو د پاره کم فصل شو، هغه فصل هم مکمل تباه شو، کم چې په باغونو کول په هغې باندې لهې رالو، نو دغه هم یو لوی بحران راتلی شي. بالکل، د سارو چې کم دي دا خو ډېره غټه انډسټري د سارو ده. مطلب دا دی چې دا خو لاړه تباه شو، فصلونه لاړه ختم شو، ګیاګانې ختم شوې، نو د هغو به له دې خپلو سارو سره څه کوي؟ نو دا ډېره یو مطلب سنګینه مسله ده. حکومت له فوراً په دې باندې چې کندې هغه په کار دی چې د دغې خلکو مدد وکړي، او د دې داسې نه چې دغه ساروي ماروي ته په اونې پونې دا خلک واخلي یا الالیله یا بل څه ختم شي، خو دا چې کوم دی دا به حل کول غواړي. چې ډایرکټر صاحب، یو چونکې ستاسو ډېره لویه تجربه ده، هر سیلاب نه بعد د سکن بیماری راځي، دی اوبو کې مختلف ګندګي کډري، د دې مین ریزن صحیح دغه ګندګي کنه د سیلاب خپل داسې سا ټیکنیکل مسلې چې هغه سکن ته نقصان رسوي؟ هو بالکل، دا چې ګندې نو کمې چې ټیکاو وي نو په دې کې بلا جراثیم او دا سیزونه په کې راشي، نو چې څوک په کې لاړ شي هغه چې وچي چې هغه ته بیماری کېږي. نو په دې سلسله زویم چې محکمه صحت په دې کې چې کندې ډېر ښه رول ادا کړي، او د خلکو ته مناسب چې کوم دی که څه ویکسینیشن یا دوایانې چې هغه وکړي پوری اقدامات پوری اقدامات. ترک جهان مننه. زما سره سابقه ډایرکټر جنرال محکمه زراعت محمد رحیم صاحب موجود و، هغه وایي چې دا یو لویه قومي سانحه ده، او دا چې کوم نقصان شوی دی نو دا ډېر زیات نقصان دی. که مونږ وګورو زمونږ په پس منظر کې تاسو وګورئ، نو دلته چې کوم پټي ول، دلته چې کوم دا بلاکونه، دا تاسو دا هر څه چې ګورئ دی د نورو ځایونو راوړي، نو د دې کم فصل چې دی هغه مکمل شګه ده، مکمل لهې ده، او دا یو لوی سیکټر و د زمینداري د شلتالانو بې شماره باغونو
ور سره کورونه ور سره دلته کې مختلف وړي وړي محله وی هغه د یې خچې ده داغه بنیادی ختم کړی دی او دا کم پل چې وو کم تجربه ګړندې پل وی آغا چې ده د 2010 په سیلاب کې چې ده د یو ای او د پاک پوچ په تاون چې کله دار جوړ شو د الخلیفہ برج جوړ شو نو شیخ زید بن سلطان النهیان چې کم د دوبی شیخ ته آغا د خپل ذاتی پڼنه دلته کې چې ده د ریهیبلیټیشن کم کارونه چې په هغه کې د پاک پوس سره دړه د اخلاص تاون کړو او دا غ مخامخ برج ښکاری زو د خپل ملګری ته چې تاسو دا برج وخی او بیا زو تاسو نور صورت حال هم خو خدا وخت چې کم رابطه سړکونه په منځ مات شوی دی د مونږه رابطه چې دا د پارړی کبل ناګوها شموزو سره زمونږ زمینی رابطه چې دا غ مکمل چې ده ختم شوی دی تاسو ګورئ چې زمونږ په او دا غوی په منځ کې دا یو بارډر رخصه پدې کې وبو بهیږي نه په گاډی تل شي نه په بنی آدم تل شي او د لری لری زینو پوری چې ده جبه جوړ شي نه په پیدل سو کفتې دی شي خود دې ځې خلک دلته پاتې شو دا غ ځې خلک دلته پاتې شو دا غوی دی الله مدد وکي مسول بچاله راکې اجازه دلوي الله پامن.